السلام علیکم سنگے زماد دا یوٹیوب فیملی سنگے ابرار ہانی ما سلامونا قبل و مذبور کے ٹورونا آؤں کو زماد دا ویڈیو سم رو نا گوری زما خو یعنی میں دی گورو میرے بانی کے پلیز ویڈیو مکی شیئر کے چینل زان سر سسکرپ کے پچھا سسکرپ کرنی نیوی ابرار خان چینل آنن ناغلی ما دا بائی پاس پانی موجودی ما غالبان چلا شل میں ٹلار چلا شل میں تیری تا صبح دا بے خور دا کم میں لا چلا ہم تا سکرا سکل انو دے کلے ویلاک تے دا تارا سکو نخ پشوک سرو گورے او ویڈیو چلے لائک کے چینل سسکرائب کے دا ضرور خام نو کے او ویڈیو کے چلے کمنٹ کے رہتا ضرور ہوئے چلا ویلاک تا صبح نیسنگو لگی دا دا تا سکتیش ہے ماشاءاللہ دے ترکون تا ماشاءاللہ دیر کافی زبردست سینٹریانی دی سم رہتا سو کتی شدی خواتا تا سو دو گورے پا کتو کتو کی بدل دوم را خون دو مزدر کی کنا چی اریان با پاتی شنو بس او دا ویلاک نن دا کتو قابل دے دا ضرور طول ماسرا او گورے دا گورے منانو دوم را زبردست سیندری دا کنا چی دا تنشم بیلی چی زتا تسوی مزد دیزی دا ویلاک دا جوڑی دو دوم را غا ترمانیم کنا میں چی زدل تا که خام خواه ویڈیو جوڑا کم دکا چی دا بیادی زبردست دی او دیر کلی دی او دیر مزیدار دی او دی طرف پانی ما تا اللہ پاکی او خون دو یو مزم یخصوصی کنا چی اللہ نو بزتا تسوی منو دا ولی دو بانده بتاستا میخصوصی گی نو خو شای چی دا دی نظارو نو بتاستا اندازه لگی چی دا سی مخصوصی جی انسان تا جی کم پا موقع باندی لگا سنگ چیز وزل تا پا موقعیم نو تا تا با دی ویڈیو دا سندرے نا پتا لگی چی اللہ پاک پا تا خون دو مزدی زی کی مخصوصی مزدی زی مانی موجود ہیم کافی وقت نمائی چی انزی ویڈیو تو لکن نو ما ساکر انہ میرا ویڈیو مخصوص تا سا دا پارا رو تیما او ما شا اللہ نن مسمم خدی وریز دا نو ما وی چی را ستا سا دا پارا ویڈیو جو لکم پا دی زی کی نو ټول لاسر په شرکه باندې ویډیو ګوري نو دا ویلاګ ډیر مزیدار دی صحیح ده رد تا لکول واړ مدسې دا ګوري تاسو دا ګوري دا تاسو مکمل سی ده په خاور روټ ته تللی صحیح ده بس لږ کم وخت کې چې دی تاسو په خاور طرف ته تللی شي ښه دا زموږ سریخ طرف ته چې دی دا روڈ تلے دی دا بائی پاس سیدھا تلیش دا سودا گو رہے ماشاءاللہ سمرا زبردست سینڈریانی یہ دل تکی دا سودا کا تیش ہے سمرا چی گو رہے نو ماشاءاللہ دا گو رہے اور دیر کل موسم دی ماشاءاللہ ویڈیو ضرور لائک کے ہاں اور چینل ضرور سبسکرائب کے نام خیر ہے آدھے طرف تا تا سودا دا خو دل غوارم دا گو رہے منا تب اوے چی بس مطلب لکه سړی چې په مر کې موجود دی تاسو کتی شه دا وګورئ او دې غوا دا وګورئ دا وګورئ دا نو دغه مهمو ورون ته وګورئ کافي وریځ ده پي او ډېر ناشنا خوند کوي دا وګورئ تاسو چې څومره دې خو پټي دي که نه بس چې څومره ګورئ نو عمر خون سی واقعی ہے ہاں راضی میں سر مخ کی طول ویڈیو دور رو نو گو رہے سیدہ دانن ویلاک دیر مزیدار دی چینل دا سسکرپ کے دو دا تذکر چینل سسکرپ کے دا سی راتین کی ویڈیو گانی میں سر تاسو چھبیا کتی شے سیدہ او چینل ضرور سسکرائب ان کے ویڈیو ہم لگ کے وقت کے اخلی دوستان سر اخلی دوستان سر اخلی مرگر سر شیئر کے شیئر کو دو مخیر آگے ٹوٹ پٹی دکھانا دے ہو پتہ تاس گورے ماشاءاللہ نوڑیر خون کی ماشاءاللہ تیر زبردست خون کی کانا ماشاءاللہ تاس بکتی شیدہ ٹوٹ پٹی دکھانا دے ہو پتہ عمرہ چھے گور گا نا نو عمرہ خون کی بس دا ٹیک خون پکی اللہ پاک میں خصوصی پڑی دکھتے کافی وقت نما جذب ریکارڈنگ کو نو بس نا ناغا مقا اللہ پاک را وستا نن مسلمان ڈیر کھولی میں چھے ویڈیو جوڑا کم طول رونو سا سیدہ
دا ګوري څومره مزه کې نرماشي. شاته وګوره ها دغه سیټ ته وګوره تاسو لکه سن ماشومانو نه ریکارډینګ کې دی وخت کې او ډېر ښکلی خوند کوي ها. دا وګوره دی باندې چې څومره مخکې ځي په دې لاره نو تاسو ته ډېر ښکلي ښکلي ځینې نور هم راتلو واله دي چې زمیندارانو جوړ کړي دي. نو ډېر ښکلي ځینې جوړ کړي د ناستې لپاره مارزو د څه دپاره سات کے راشی اور سات کے خل ذمہ داری کی چھٹی مزہ مل شدار مکی مانزل ارسل راوڑ واپس نو کم سے کی چاہو روڑے خوری کم سے کی چاہو دمک ہی ناس تھکے نو آغم دتا دی ویڈیو کی خود دلوانے سیدہ او گورے سیدہ د کیمره شرطاړو باقي تا ته ټول پرکاري ته دغه کیمره پور غواړم سي
Thank you.
السلام عليكم. نا گوره ها شب قدر والا دوم را تکل دی چی پا رشخه بانده اس کو دا موٹر چی دی شتاٹ که ها اجمات تی دتا زید پدار کی اخری بس منگرو رسیدوس تا پی حور لاری تا دا جمات تی دتا زیده نو گو رہ تاس دا جمعات پی سیدہ بزانننے ویڈیو امدیزی پروہ انشاءاللہ بیا بمیلاوی گو نکس ویڈیو کے سیدہ نمکو بے دعا گان کے یاد ساتے اور دعا گان کے بم یاد ساتو سیدہ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ